جو بایډن داسې خطر نشته چې پوتین د په اوکراین کې کیمیاوي وسله وکاروي. په سلامونه مو هرکلی کوم، هیله ده چې روغ جوړ به یې. د جو بایډن تازه وینا داسې خطر نه وینو چې پوتین به په اوکراین کې کیمیاوي وسله وکاروي. د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي چې باور یې دا دی چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په اوکراین کې بنده کوڅه کې ایثار شوی د کیمیاوي یا بیولوژیکي وسلو د کار احتمال یې نشته ده. د اوکراین یو مرکچی پلاوی بیا وایي چې د اوکرانیانو مقاومت د دې لامل شوی چې روسیه په کافي اندازه وضعیت ښه درک کوي. د ولسمشر ولادیمیر زلنسکي سلاکار او د مرکچی پلاوی غړی میخایلو یودیکاف وایي چې وضعیت دواړه لوري مذاکراتو ته هڅولي دي. نوموړي بي بي سي ته ویلي دي چې د سولې وکړې په هکله پرېکړه د روسیې او اوکراین مشران کوي. په کیف کې پر یو مارکیټ او ملکي سیمه د توغندیزو ګزارونو له کبله 8 کسان وژل شوي دي. کیف ښار له ماښامه تر چهارشنبې 7 بجو پورې ګرځندیز اعلان و.